وزلي وجاري تو ختم ريل جاري تا هو سلي بتبين تيلو مال راري وما تويجي مريسه لو تقصت نكم نشوار بچه دا الله پنځه مونږه پرسکول مشفا دا یو ورې نه پرسکول یا سلور درې ورې نه پرسکول دا پنځه کس چې وي ما وته وي چې کم فازي وي ما چې سورو پیړې ورکړي وي چې پنځه لسو پیړې وي ما چې زیات دی وای نه ورکول او کم دی وای نه ورکول وي سړی پوه شو وي چې بس پوه شو وي ما یې ته وویل که پوره دې پوه ما وي لنجي بس لاړم سلام علیکم وي ما وي چې د دنیا یو انسان خو په دې پوهېږي چې د دې مزل پنځه لس روپۍ ریټ دی نه زیات دی او نه کم دی نو د ځمکې اسمانونو حکیم ذات په دې نه پوهېږي چې د انسان له پنځه مونږونه په کار وي نه زیات او نه کم ته خو خپله اندازه لګې که نه چې جومات جوړوم کوټا دونه پلنه او دونه اوږده دونه به زیاته مي او کمه به مي دونه به چتو چت وي له دې نه کم به ني او دونه به زیاته مي نو دا چت خو زیات هم جوړېږي چې او کم جوړېږي یا کمیس جوړې او دا به په دې اندازه جوړوم د دې نه به نه پلنې او نه به تنګي او نه به اوږدي او نه به لنډي وي نو چې ته په خپل عقل دا کارونه کوې نو د الله به په خپل علم او د خپلې پوهې مطابق تسلې نه کوې د زمیندار لګیا دی که نه په خوا چې به یې د ابوچو دا باغونه کرل نو هغوی به څه چل کوو د چې کال به د بوټي پوره شو نو تنچي به یې راواخېسته نو اخخ تراشي به یې کړو نو په دامیان مینځ کې به یې کټ کړل کټ کول به یې که نه اوس هم کټ کوي بل څه به یې په دامیانځ کې کټ کړل وشو سره وی کا کا موږ دې په لاس نام نه دی ولاو سانځي دې کټ کړل دا نیو وفي سي ابا غوړي کې نه به په دې څه کوي دا چې سونو په لامل نه سي کټ کم دا به اغم به ګرشي سانځي باغم رضایت کې کال به بیا کټ کوم بیا به ګرشي نو به بری وکي او که خاص تراتي شو کوم په لامل کې نه کټ کوم نو نو شو به جوړ چې پینځو اړي چې دم پکې نو په دې پوي څه په دې پوي دې جوار به کله کوي او غنم به کله کوي نو الله به په دې نه پوي چې موږ نه شو پکارو او دا یو یو من سیسو رکاتا پکار دی او قرآن پاکی سن پکار دی سجی سمرا پکار دی قومی سمرا پکار دی اللہ پا خبر کار خبر دی کن ورنو اقل نو اقل برباد کرو شیخ الہین صاحب رحمت اللہ علیہ مما خام نوز کو جوزے کی مولانا محمود بن حسن شیخ الہین رحمت اللہ چی مما خام نوز کو انسان دی از قرآن جہر دی یرشو نو پتی شو روکن یر شو تی کدر مما خام نوز لشاکن یو صلی لو امی سړی باندې سی غوړالو او استاد الحمد پکې پرې خاو دا وکړه راځي وکړه سبحان الله ولو الحمد او استاد الحمد پکې پرې خاو دا نو الحمد لله رب العالمين ترا شروع دي چې موږ اخلاص ته مشو غوړین سی باور وکړو او عمل اواز ته راکړه ابا دې پاسې ده او ما درته او موږ دې یو کوم نه لشه کله موږ نه دا کومه خبره وکړي موږ دې یو کوم نه لشه ابا دې خلک وې دې ته وګوره منګ ولا ما سېګه منګ سما وخو منګ ولا ما سېګه دا دوه شو زما نه شو اجي با خبره ور عقل د ګور منګ ولا ما سېګه په دې ما کا आवाज ما ورک دا دوه شو تاسو راټول نه شو ما پکې نه شو هغه خپل کم نه کوو دا اوس عقل شو منګ عقل دې انا ته تاته هغه تا من سېګه سبحان الله ولې الحمستابم سې شو دا من دې شو نو تا په کاکا خبره وکړې ته نه شو کنه میراث مسالے کے جو زلمان لے سوڑے یہ رنگ دمخ کے وہ میراث جو مزید تک سوڑ موت ردی وارث دائی سکی جو ردی وارث دائی سکی جو ردی وارث دا کی ہما تصور یہ رنگ جمع دا عقل خوئی کدا دا لے دا دا لے جمع عقل یہ رنگ سوڑا حالا گوسا وہ بس قابل نہیں من کرو اس تا پر اماز روکے تو سوٹے پلتی جو سوٹے ادا سر کے اس تا اللہ دا علم مطابقا تا سا عقل لے اللہ جس لما بس عقل سبا نہیں لے دغه دیوال ته چې ګورم دا راته ښکاري او دیوال نه پورې غرمه ته سم ښکاري چې کوم شی ښکاري په هغه پوهېږم او چې کوم شی نه ښکاري په هغه نه پوهېږم او چې کوم ښکاري هغه هم کله غس سنده سړي وي ما ته خراب کوي دغه دې موقل هلکه وي هغه دی یو ځل دغلته ولاړو میاشت هم کتل چې میاشت هم کتل یو سړي هغه دې ما سهي کړه وای څه کوي مولي صاحب ما سهي کړه نو یو کوم یو ته ګورم بلن ګورې بلن ګورې مونږ ته نه ښکاري وای ما سهي کړه نو کوم ده وای مخامخ ده توت نه دی وای د توت ده پاسه ده چما او تاسو د مې خوې یو څه پلی بیره ده دلته ما خامخ بیره نه پیژنې او هغه ګوت کې چې بیا شپې جنې ولې موږ روان شو موږ په دغه عقل نه موږ پوهېږو خر ته انسان او انسان او د شین رنګ په منځ کې موږ پلاس موږ وګورو او په خدای ته راس کړو دا الله موږ ته راس کړو چې الله دا دی ولې داسې کړل او دا دی ولې داسې کړل دا ولې لفظ خطرناک لفظ دی خدای الله دا کار راسې ولې وکړ
الله داشي ورا النبي عليه السلام تبوس كيجي يسألونك عن الأهل ده والله پیغمبر دا سوال جنا کوچه دا میاش دا ورو تی دیو ورو تی دیو نو جواب یو سلو و هغه جواب د دې سمته چې ورو تی دیو دا الله دا ورو تی دیو ورو تی دیو دی لکه چې تا وخت دی ورو ورو چې میاش ورو دا د دې شپې شو چې غته شو د دې شو چې دا هغه نه غته شو د دې شو چې پورا غوند شو د سوال د سم شو تخپل غرس ته پوس کولا ودی اولی کیږي او سینه جدي دی غلا ته پته سم مقصد لکه یو پر مقصد ځان پويګا دا مو چې دا ورو تی دیو ولا مقصد ځان پويګا من خلق اقل ما بكار ما عقل خدار استاقل سشهي وما عقل خدار او دا داس ودي دا داس ودي دا داس ودي شو دا دا بلانكيشن مردار ولي دا بلانكيشن حلال ولي دي نو خرب ما لا لوس خرب خو جمهور اصل بيقول ما برت لازم دي شو ما لا لوس وجه كم سيز دا انسان دا طار خنه دي فطرة او طبعا الله تما يقول بيجي بيك الانسان خير مش تعالى الله حرام كله او چې کوم شي د انسان د فردي شي د فطرتن الله رب تعالی خیر کړی اقل منه چي هغه د ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې کله د تقوا بارے د معراج نه راغی نو ابو جهل یا علم چې زه خو دی قاتل ما بیت المقدس ته بیت المقدس نبی علی الاسمان نو تا نو لري هغه هغه پراته ځان د جوړ شو او ته سینه په دې لک سات کې نو په دې ملي جلو دی خو نه دې ملي دا څنګه هغه د ابو بکر سره ابو جهل نه شو ابو جهل ابو بکر راشه کنه اشنا خو دې بل سوي ابو بکر صدیق باندې خبر نو سوي ملته وو وو اورا کنه وای سوي وی وای چې بیت المقدس ته تل دی اورا لري ابو جهل دا خو خبر ده کاسمان دی دی نه څنګه بیت المقدس هغه دی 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 کاسمان دی دی چې اسمان ته تل او بیا راغلی دی نه بس ما دې ایمان وروړي او ما ته دا معلومه ده چې الله وسره داشتا او دا را تطر چې الله ولا فرشتي را لېږي او دا خیر او دا شر خبونه ولا را لېږي او الله سره نسبت ده په ما په ایمان دې څه ویل نه مارو قل ان كنتم تشدون الله فاتبعون كدام دعوي اذا الله سره مين ده فمن يقول الله سره مين اشتكى الحمد لله فاتبعوني واذا ما تابع داروك قران حكيم تقول الله نبي انت فرمائي قل ورتوا اذا ما تابع داروك نجي تاسو ده پیغمبر علیہ السلام تابع داروك يحببكم الله يا بدانه كده الله سره مين ده يا ويحسن لكم جنوبكم الله برتقل بجنوبكم الله بكم جنوبكم اصل سيري دا الله رسول تابع داري ده بس فخوشاله هم بي تابع داري كي فخفغاني هم بي تابع داري كي فمال كي حكم كي هم تابع دار فبدن كي حكم كي هم تابع دار او دا الله دا رسول پا حكمونه كي خبل اقل بنا چلے اذا ما اقل خدا وي سا اقل ويوسوي الله خطا سر مشورة نكي الله اختره المطابق ويسلي كي الله چا مشورة تا محتاجة نكي پیغمبرانو سر مشورة نكي بل چا سر بس مشورة ہاں باز دے کے لئے جت قائموں نے بتا رہا فرشتے سرا سے مشوروں کی لیکن مشورے کا محتاج ہے نہیں با علم با پورا کہ اللہ بلکہ کا محتاج ہے نہیں جا اللہ پتا ان کے عقل بنے چلو پھر سوک بنے چلو سوکر اللہ و رسول بینا رو سے حکم دے جا اللہ مطابق انہوں گے اللہ و زمین گا اللہ و رسول جا